داغی پہ اصطلاح کی داغی پہ لغت کی حتوز ہم پہ اصطلاح کی دا استغفر اللہ و اتوب الیہ دے جزا دے دوارو یو دخ نغفر لکم خطایاکم دا مجاہد توی چالکہ جہاد کہے گو استغفار دیر غوارا سجدی اذکارو کم داری سجدہ پروتی ہم استغفار دیر وایا یہ ایسی وایا لفظ عام دے نو دے فیدہ بسی نغفر لکم خطایاکم بخن بوکم تاستاسو دا گناہنو او مخی مگی دے استغفار و توبی دا فیدہ دا دین خو انکار نیشتا رے خو دا مانا چی صرف دادا و نور نیشتا دے نو دا ملازمہ چی دا خطا دا چی بازو دا ملازمہ جو لکھلا چی جی دا ملازمہ دا چی چرت توبہ و استغفار وی دے سر با گناہی وی دا ملازمہ کم جن را گلے تو قرآن نا خبر نیخ نو مجاہدینو کی ہر قسم خلق بیخ دل دخو پکی نبی مو کنا نو داغ کم زین گناہ را لگا کہ نغفر لکم خطایاکم پس بدلک للا دے ظالمانو آغا وینا چکم ویلی شو دیتا نو سیوی وآخذو قولا غیر اللذی قیل لهم یا وقالو قولا ہر قسم فیل چول رو باسی خواہ وی وینا غیر داغینا چکم ویلی شو دیتا سب بلا وینا شورو کرلا او دیتا اکتفا ہوئی دی معانی ہو گیا کارون دوارا خطا کرلا چکم فعل چا سجدوا داغی حکم وطو شو اغی منکرلا اکم قول چا دا حد وطنو دے منوی نوی سے انکرلا وینا زانے بگی بل چھے جوڑ گا سجدے پزے پا خڑپو سو روان سو کسی چی معشوم خڑپو سی کئی او دو حد تا تن پزے حد تا تن ہوئے تا بخاری و داغی شراحو بدر الدین و عینی وغیرہ داغا تفصیل کرے دے وقالو حبت فی شعیرہ نو آل تا بیاوی معنی سوا دا سی ذکر شروع کو چی دا سرے سا معنی نیشتا سا مقصدی نیشتا دے دا دی کارو او دی اختصار دا وجہ اگر بلی حضب کھا فیل ام بدل کھو قول ام بدل کھو او دلتا دا خی چھ دا قول پا نسبت صرف فعل تا دا لگا اللہ تا دیر محبوب دے کموز کیوں کرو سا قول دی سا ویل دی کنا ناگر قولو کی چھو گوری کنا امام بخاریو گورا نور محدثینو گورا نو دی افعالو کی دیر لوی رخصت تے خو اقوالو کی نیشتا ریا قول خو چھ دی اللہ اکبر ہوئے تر سلام جار باسلو پورے ٹول یو تسلسل دیکھا چبکی دل نیشتا ری پکی او افعالو کی دیر وسعت ورکڑا دیکھا نو پا دی وجہ دیتے قول ذکر کو فعل اکتفاعن پرے خو دازنے جی ذکر کڑے ندے ذکر شوے دے خو اکتفاعن وطویخ دو سیزے یا یو ذکر کیوئی دا بلغو تاسم یاد دے بیال تا حدیث کے ذکر کرے داوی دا دی کارو ظلمو یہ ہوئے ہو ظلم داریا بندے مناسبت آل تک ابن عجرم ویلی بدر الدین عینیم ویلی نور محدثینو دلتا مفسرینو دا خبر بیا ذکر کرے دا چھ اصل اذکارو کی توقف تے چی کم ذکر دا تا اللہ او خودو یا دا اللہ رسول خودلو مغب ویخ دیکھ با کمی زیادی نکیخ دا خپل طرف نا دا معنی دل طرف کلخ نورا حدیثو کم دا حدیث خودیر دیدے باب کی خود دلتنم دا معلوم شولا چی ذکر چی کم اللہ دا اللہ رسول آغی بیان کردے نو پاغی باندے بزی زان نبدانے کے دا ذاکری نو گو رہا ہے سوک یو ذکر کی سوک بلکی لیکن دا کم زیر ہے داغی کیفیات گو رہا ہے داغی اوقات گو رہا ہے دا ٹھول بدعات تیخ یو خونہ دیکھ
اذکار و باس رست راضی ان شاء الله ته تنبیهن وېما خدای زنه دا یاد کې چې دا یو خبره د تکي مفسرین او محدثین دواړو په شریکه کړی دا چې دینه پته ولګېدل چې ذکر بدلول ګورې ډیره لوی ګناه ده هغه الفاظ شرعی دی باب کې چې څنګه را نقل دی مؤقت سے بے وے نو چې بدلې کې څه وشو دا خو اصل کې موږ نقمت دی نو دا تر اوسه د نقمت لپاره مقدمه وه عذاب نو عذاب څه دی فانزلنا علی الذین ظلموا رجزا من السماء بس نازل که ما په دې ظالمانو هغه ظلمو ظلمو بار وړي بار بار ګوره دا ولې علت ښیي چې ته چته ظلمونه کې ښه ظلم خو مخکې مې کولی مشکک دی خو دام پکې ظلم دی او دام غټ ظلم دی دا الله کلمات بدلی لا تبدیل لکلمات الله او ته بدلی الله مقابله کې الله یو شان کلمه ښودلې ته بل شان دا الله رسول یو شان کلمه ښودلې ته بل شان خو هغې سره مقابله کوي که نه دی وی څه چلو شو وی دا پکې ذکر دی لکه چل دا وشو چې دا الله مقابلې ته ودرېدلې نو ځکه دواړه ځایونو کې ظلمو وروړو هلته م وی فبدل الذین ظلمو دلته م وی فانزلنا علی الذین ظلمو هلته به دغه ترکیب یاد ساتي معنی به اله صحیح کیږي چې فبدل الذین ظلمو قولا الذی قیل لهم وقالوا قولا غیر الذی قیل لهم نو معنی به تفصیلی داسې شي چې بدل کو دې ظالمانو وینا هغه چې کوم ته ویلې شی وه او وی ویله هغه چې هغه غیر وته هغه نه چې کوم دې ته ویلې شی وه نو د دې بدل کې څه وشو فانزلنا علی الذین ظلموا پس نازل کما په دې ظالمانو رجزا من السماء یو سخت عذاب د برینا قرطبی ابن زید وغیرہ را نقل کی چھتا ہے پی توعون را وستا توعون مرض پیو لگے تو ڈیر پکی مردار چھو بے زاوی وی نور مفسر نمی من السما مانی مقدرم من السما چھتا آگے تقدیر بر نشو نور عذاب دزمکی ہو اور دا تعویل ذکر کئی چھتا مفسرین ہو دی باندې اتفاق دی قرآنی اشاراتو نه معلومیږي چې کله نه الله تورات نازل کړی دی که نه ځمکې ته د هغې نه بعد آسماني عذاب نه دی راغلی ځمکه کې راځي ډېر او سره استیصالي نه دی راغلی داسې عذاب چې بالکل ټول ختم کی داسې عذاب هم نه دی راغلی دا د الله د کتاب کمال ګوره دیو جن امام دارمی انورم دغه سي ډير روايات را نقل کړي د علما او اقوال چې کوم ځکه درس او تدریس کیږي د قرآني کریم هغه ځکه به الله امن راولي او خاص کر بیا چې په قرآن عمل کې غرس ولو انه مقام التوراة والانجيل دا غرس دوی سوره مائده کې مداد درس او تدریس یو فائدہ دار امن غواړي و درسونه عام کا نو ظالمان درسونه بندي دا د امن سبب دی دا د امن پیغام دی بار بار قرآن څو پیجلی قرآن دشمنی شروع کړې ده وایي چې دا څه فتنې چې ګوري دا د قرآن د وجې هلکه د قرآن د وجې دی معنی دا ده چې قرآن له دې لته ورکړې ده قرآن دې پرېښلې ځکه دا فتنې راغلي دي دا معنا ده دا نه چې د قرآن بیانولو د وجې دي قرآن سره خو امن راځي دا د امن پیغام دی نو بیزاوی په دغه مناسبت باندې دلته تعویل دا کوي چې دلته به دا معنی کوي چې دا عذاب و مقدر د برینه نه دی راغلی او دا ولې راغی په بما کانو یبسقون دا په دې سبب چې دوی دا د فسق کارونه کول دا خو منځ کې دا ذکر کو اوس هغه بل انعام وګوره اتم چوبم پکار دی کنه دا سمندر وبو خمالگی نه دی
او د سکلو نه دي او بو په کومه طریقه راغله لخ ناغوز دلته ذکر کوي او اذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر دی رالو موسی علیہ السلام ته وبو پکار دی دا وبو خود اسکلو نه دی چونکه اسباب مخ کی مونږ وې چې کوم ظاهری اسباب دی کنه هغه ته نشه سمندر په غاړه خواني کو کو یې کنه په وجه کې هغه وبو مالګی نیوی دا سمندر دا اثر دا وجه نه نو دی وجه نه مجبور شو نبی تا او چې نبی وی نو دا زمونږ دین کې تعلیم دادی او سنن دادی چې نبی ته وای مونږ د پاره دعا وغواړه خاص کر داسې مقام کې استسقاء دا غي مستقل ابواب محدثین او فقهاو ذکر کړی دي چې نبی واغه ته ویلو دعا وغواړه او بو د پاره باران د پاره او چې نبی نشته نو بل داسې خوندې سړی وګوره هغه ته وای دی ته وی استسقاء دبل نا مطالبه کول چې موږ لپاره دعا وغواړو دا شراده من قبل نه دا زمو شریعت دي کیسه خلاف نشته لري چې لړ شي چاته ستا په نظر کې هغه خخکاری هغه ته مال دعا وغواړو خو بیا محدثین دا لازمه نه ده چې خسړي اته هم دې به دعا کوي الله به دا قبلې چې عام سړي ته ویل شي ستانه رتبه کې کم دی هغه ته وایه ما د پاره دعا وغواړه نو دا بل نه مطالبه د دعا کول حاجت عامه دی یا خاصه دی دا زموږ شریعت کې دی دا مسله په کې راغله او دا مخکې موږ داسې طریقې سره دعا قبلېدل دا معجزه وی دی وجنه رسول الله صلی الله علیه وسلم جمعې ورځ کې باندې چراغه وي قحط ته هر څه ختم شو دعا غواړه چې الله باران وکړي رسول سم خطبه کې لاس پور تکړه لاس لا نوخ کا تکړي باران شروع شو ما محدثینو معجزاتو کې شروع لیکلې هغه چې دا د رسول سم معجزه وا دومره سم د دعا قبلې دل په دغه طریقه باندې نو دا د موسی علی السلام معجزه ده نو کوالته باران شروع شي نو بو پسې کې جمع کوي زمکه تجزی خو مالګینو سره شریکیږي دومره لوخی نشته لري ډنډونه نشي جوړولې ځکه شګی دي ټوله وبو جذب کوي نو مجبور شوم دې ته چې بل څه حل نشته ما سي واده دینا نو کله چې اوبو غوښتې موسی علی السلام د پاره د قوم خپل دی مطالبه وکړه موسی علی السلام دعا وکړه الله ونه دعا قبول کړه او داغه قبولیت تفصیل کوي څنګه قبول شولا فا تفسیریا فقل نظر بعصاك الحجر ناشنا هم ساده دي کو تعالی سمر کمالات یې خېلی ادا رسوی دا کمالات موسی ته نو معلوم علیه السلام قال دوتی او ما تل کې بیمینه کې یا موسی ته نو دته چې کوم معلوم اخې ذکر کړل دا غټ غټ کمالات وته نو معلوم کړي دا به ذکر کړو کنه دا وته نو معلوم مکه کې دې سمندري پیو دولس لارې پکې جوړې شولې دلته په غټه والا غټ نو برا روانې شولې هدا یو غټه پرتاوا الله پاک وته حکم کوور شدا غټه وو په دې خپل امسا همس کې دماغ دې باندې لړ وی والا چه وی والا فن فجرت من حسن تا عشرت عینا را روانی شو دا غین دولس چینی دکا خو متعصبینو کنه پا دا غی سخ واقع دا قومی تعصب پا گدوم رضیات و چه دا یو بل پلار هم نرات لن نزکی و تا سمندر کم دولس لاری جوڑی کنی او پو بو جنگ خدا خو تاریخی خبری دیخا نو دی وجن آری و قوم دا پار زنل چینه جوڑا کنی نو دام کې دی شي کنه د جنگ ذریعہ چې دا یو د بل چینه ته ځي وای نه حکم وته چاله کې بل چینه ته بنځه هر چا تخپل چینه معلومه وا
هغې نه به اوبه راوړلې دولس چینې هغې نه روانې شوې. قد علم كل اناس مشربهم یقینا پی جندا هر یوې ډلې خپل چینه مشرب. دلته په ما د چینې دی اناس نه مراد قوم دی. دولس قوم و هر یو قوم ته خپل چینه معلومه وه. بیا هغه حکم را مات کی چې هیڅ پابندی نه وه. دا نه وه چې سرکاري بمبی دي کله پکې اوبه راځي کله پکې نه راځي. پټې مینا هر وخت روانې وه. دا پابندی نه وه چې هلکه فلانکي وخت کې به اوبه روړې او فلانکي وخت کې بند روړې که څنګه خوراک کې مخکې داسې پسکاک کې دی. هغه کلو یې بیا را مات کړه معنی قلنا لهم ما ویلو دي تا چې خوره او اسکه د الله د رزق نه خو ادب داري چې ولا تاسو فی الارض مفسدین مگر زه پزمکه کې فساد کوونکی دا حال موکد دی. فساد بنه کې باندې خوراک سکاک بے ادب بم نه کوي نه شکر بم نه کوي او چې موسی علیہ السلام د تکم احکامات بیانی پاغي به عمل کوي پاغي عمل نه کول دین تعبیر په فساد باندې وکړه. دا غات من عامو و اذ قلتم سرا ابل نقمت ذکر کی بل عذاب چدا مغضوب علیہم کی مونږ وې چوم دادی کنا دا اوس دلته ته تفصیل سره وې مخکې خو ولې یو نمونه ذکر کلا دلته بالکل داور پورون خطخ زکه دا مغضوب علیہم کی پیش پیش دی اولی پکې دا ذکر کړل ندام دغه مخکې سره متعلق کا چې دغه خوراکونه کول کول ویره دی خو موږ زړه وو خانو څه غواړی وایي څه غواړو خو سبزی غواړو اوس ښه نو دا هغه یو فعلا ناشکری هلته کې حدیث کې ذکر ده ادا قولا ناشکری ده دیو جنا حدیث کې راځي چې ما عاب رسول الله صلی الله علیه وسلم طعاما قط رسول الله صلی الله علیه وسلم چرته په یو طعام عیب نه دی لګولی ان شاء کلم کو خو به او به خور کنی پری به خود خدای نه وجه دا خنه دی مالګه په کې نشته دا سوي دی او زه به دا خورم دا خبرې نه کولی دا ناشکری کې راځي. نو دا دویم قسم ناشکری ګوره و اذ قلتم یا موسی دا مسل کې مقدمه دی رسو عذاب د پاره کله چې اوویل تاسو اے موسی لن نصبر علی طعام واحد هرگز صبر نکو مونږه په یو قسم خوراک باندې همدا یو قسم ور وقرا روان دی چې ته بل څه شیم پکار دی. نو دی خو موسی علیه السلام دا معجزات چې وکتل نو بس دی وی چې دا به هم زموږ په خوښه چلیږي نو نه دا خو د ضرورت په وخت کې داسې کیږي مستی له الله دا کارونه نه کوي ښه الله خو د رزق وعده کړې ده چې د ضرورت مطابق رزق به در کوم او چې مستي کوې دا ځان له بیا ګوره ښه نو دا خو مستي ده که نه. نو دوی ورته ووایې فادعو لنا ربک دعا وغواړه موږ لرا در خپل نه یخرج لنا مما تنبت الارض چې رو ټوکي موږ د پاره د هغې نه چې دا ځمکې را ټوکي تنبت الارض دا اسناد مجازي ورته تاسو وایه که نه نسبتونه بار بار موږ ووایه هلته د مثال کې ذکر کوي که نه چې انبت الربیع البقل نو ویل که دا ولې نه وایه مما تنبت الارض دا ظرفیت په مناسبت یې دې ته نسبت وکړه معنی دا غوښې مخې دا زونه نه دي پکار دا ځمکه چې را ټوکي دا پکار دي هلته خو فرعون سره وخت تیر کړو زمینداری کړې وې که نه دا ټول د هغه بیګاریان وو د هغه باغونه او د هغه فصلونه به یې ساتل نو دې کې ښه تجربه وه ښه څه غواړی او دعا ځکه کوي چې دلته خو شګې دي نو په شګو کې خو فصل نه کیږي که نه نو په دې پوهوي چې اسباب د دنیا خو دلته کار نه کوي او نشته دی نو یجی من بقلها سبزه پکار دی
بینڈے کریلے وغیرہ جو پکار دی ٹینڈے خا. وقصہ احا ترے و بادرنگ سلاد چھو تو ادامو سر پکار دی خا. وفوم احا مشہور دایا چھو اگدا چاگنم ویلی دی خا. او عدس ٹول دارون تو یار قسم خا دارون پکار دی. و بسولی حال لگو سر پیازم پکار دی خا. دا اوگا و پیاز دا خو زالو سی چونه دی خوا. حدیث کې کراحت والا ویلی دا بوی دا وجل دا سنه چه حرام دی خوا. و یا والا دا بوی مات که تلکه که او یا دا سی وقت که خورا چه جماعت تا نزی موز نکه خوا دا سنه چه حرام دی زکر دا خو ضروریات دی خوا. وی دا سی چونه پکار دی خوا. موسیٰ علیہ السلام و تو فرمانی سکا مقل قوبی ہے دا وز سکا وی خوا. قالا اغوتو فرمی لا تستبدلون الذي هو ادنى بالذي هو خير. چونکہ داروس تو بام مقابلی دا پارا دے دیکھ معنی دا تبادل دا نو اتستبدلون کی با تجرید ہو کہ حال تا معنی ہو کہ وہ تا تجرید ہوئی آیا اخلی تاسو معنی بدل دا ہو کہ آغا شے چھ آغا ادنا آرے ادنا معنی لاند دے پروت بکے سبزے خود غوخ نے لاند دی کنا پختو کی مطل لے کنا وی چھ غوخ اوسو جم دے دالو نہ خدا خ نہ داد موسی علیہ السلام خبر دا سر کی چتا جو دغه سجو نہ غواڑے او غوخ پر ایک دا س کوا ادنا شی غواڑے بل لذی پ مقابلت ہے کہ چھ خیر غدیر او بیا د مرض غوا خاری پسو خلق زان وجنی خ تا اوسو تیاری ملاوی گی مس کے بیا اعتماد دے دی بزرگ نیا مونگ پدی صبر نکو بس مونگ چی سوائی دا پکار دی آغاوی خانو علیم ندر کئی او اے بی تو مصرن نو آغاو سرو لگاوا زیور چا دی خار تا خالتے ادخلوی دلتا اے بی توی دوارو مانا آقا یوا دا ای پا طریقہ دے جہاد ورشے نو بس خارونو کی دا زونه ملاوی گی دلتا سمندر پکاڑا نیشتا لے فَإِنَّ لَكُمْ مَا سَأَلْتُمْ پس بے شک اس ساوز دا پارا آغا دی چی دا سغواڑا وی دا خو مختصر واقعات میں تا دی ذکر کر دا سی دیر واقعات دی خوا سب روز تو تا بیان کی خو حاصل دا چی دا خیر کارتے ندے شرے نو دا دی دا وجن چی ظلمون کول وَزُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الزِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ ضرب دلتا سرے ٹاپا کے دل معنی لازم کے دل لیکن سنگا چھے یو خط یو کاغذ باندے مو حروع ہے اگا آگے سر لازم شی کنا دا سو اداد دی سر لازم شو ٹاپا کڑے شو پا دی باندے زلت دا باطن سر زلے دا خوار و خلق کو دیکھ وَالْمَسْكَنَةُ دا ظاہری خوار داو دا غسی خواه دا یو عذاب دوی مگورا وَبَعَاؤُوا بِغَزْوَبٍ مِّنَ اللَّهِ اختشو پا غزب بانده چه دا اللہ طرف نا پیوشو خواه حالتا موی غیر المغضوب علیم کن دا داغی تفسیر شو چه اللہ پی غزب کن سکے من اللہ سر رو اللہ غزب کن کی دیکھ میدانه چه ده دی پوره تڑل ده تا مونگه دا خو عام ده کنه چه بس هم یهودو دا مغزوبون علیهم دیو نور سوک نیشتا ده و اینا دا کارون چه تکه تم و سره خ تی پسر که خ نو داول اس علت بیانی سبب چه پاگی میو کو پتا ام کو ما ذالکا بی انهم دیتا آقا سبب الغضب وزو دا غضب پا دی بانے پا دی سببو شو چھ بے شکا دی چھو کانو یکفرونا بی آیات اللہ و دیو چھو کفر بے کھو دا اللہ پا آیتونو اللہ ایتونے نمر تو رات ایتونے نمر دا روز تو دا مسئلہ مزید واضح ہے سنگے نمر دا غزی نمر چھ پاگی کیو آخری نبی برازی آچھ راگ دے نمر لکہ مونگ توی روز تو بے عیسیٰ علیہ السلام رازی نو چراغ او تینا منی قرآن نمون کر شوی کنا دا سی
اغي د تورات نه منکرو کفر کو د الله پایتو دا یو مثال دین علا نور دی رمثال دی دویم ويقتلون النبيين بغير الحق دي تقيد دا مزيد خباحت وي کنی نبی دا سکار نکی جد آغی دا وجد آغا وجل آغا جائز شی لکا غمق کی نبی خو معصوم دے نو معصوم حسی سنگ دا سکارو کی جد آغی دا وجد آغا قتل روا شی وجل انبیاء بغیر دا جرم شرعینا بغیر الحق مانا داو کا د دې صفات دلته وروړو په اول ځل وروسته ګوره قرآن به ذکر کوي بعضو باندې دلته تندر روغ ورجېد خه وی نه چې دوی انبیا نه دي وجلي قرآن چې وایي خه تعویل به شروع کړي وایي دا فعل دی په معنی د قصد فعل چې قصد د دې وکړو چې انبیا وجنو نه لکه تعویل ولې کېده خو تعویل دی کنه ادا یو ځای نه دی دوه ځای نه دی درې ځای نه دی اوس دې نه بعد ګورخه دې صورت کې وګورخه خپل اوهامې مخې ته راوستې دي وایي د هغې د وجې موږ دا تعویل کوو خه هلکه واقع وګورخه دا یې وجلي دي خه وروستو مزید وضاحت کوي نو دا سبب د غضب د الله دی یو دا چې د الله د کتاب نه انکار کئ نو پتا به غضب راځي دویم دا چې د الله نبی وجنې او دا خبره نه منی اوم به پتا غضب راځي تعویل دا خو څه ناشنا خوندې خبره شوله چې یو سړی ځان ته مولوی صاحب وایي او د یو کتاب او د یو دین مدعیم دی هغه څنګه د هغې دین هغه امام وجنی الله وی دا بستا عقل نه منی خدا کارونه دی کول نو د دې سبب ذکر کئ د تاسل کې سبب او سبب وسوي چې ذالک بما عصوا وکانو یعتدون دا دوا اعمال په دې کې ذکر آلو چې دې د دین مخ کې نافرمانی کولې او د حد نه تجاوز کاو هغه علما او ته دا یو قاعده جوړه کړله چ المعصیتو تجر الى المعصیه دا دی رستنو دوو گناهونو په دغه غټو گناهونو باندې باعث کړ چې یو گناه دی وکړل بل به تاسو نه شي چې بل دی وکړل بل به بیا دغه نه غټه کې داسې بزیخ خو نو څو له ورکی نو دا دی يهودانو څخه دا کارونه کول چې دا خو په ټول دغه دغه پښتو کې متل دی په سلور مزه بناروا دی نو دا قتل او انکار دا خو په سلور مذهب نه روا کارو دا څنګه دی کاو وای دا د دې وجه نه وکړه دا زنګیان شو وروسته وای قصد قسوة القلب دا ذکر کوي نو چې زړه زنګی شو دغه څه کارونه بیا کوي نو اعتداء حد نه تجاوز کول د الله په حکم کې چې هغه په ذهن نه ودري لکه دغه مخکې مثال ذکر شو قول بدل کو فعل بدل کو دا اصل کې اعتدال او اسو دا خو عام شو چې دا الله حکم نه منی دا الله رسول حکم نه منی نو اوس وی مړه پریک دا کارونه کو دا غضب ځان نه لرکول غواړي نو راشه توبه وباسا او ایمان راوړه دې ته وی ترغیب له توبه دا د الله مهرباني ګوره په دې خپل مخلوق باندې سمره مهربان دی باوجود د دې دومره غلطو کارونو بیا مو ته وی توبه وباسه معافی ده ته کوم دا د الله د هغه مهربانۍ انتها ده بالکل سړی ورته حیران شي ان الذين امنوا دا من امنه دا وروسته بیا دې سره نه لګي نو بعضی دا دعوت د آداب نه ده لکه وروسته بوي او ان او اياكم لعلى هدى او في ضلال مبين دعوت طریقه تخيخ
که بعضی دایو دری کنه ویلی که دایو غلط کار دی اول پا ما که دی اول زان تو بیتا استا ویما دا دعوت طریقه دا چی خلکو که اغا کم منافرت چیوی اغا کم شی نو زکی دلتا اول مومنان با وخ دا موج چی دا خو تحصیل حسیل راقی خواه که چی ایمان راول نو سنگ بیاوی آمنا دا خو تحصیل حسیل دی نو جواب پا دغت طریقه او که او یادا چی آمنو باللسان مشهور جواب دا منافقان تو وی چاله که سم ایمان رو لکه مخ کی وی والذین هادو دیو جن به دیت یهودیان دی آ کسان چاغه یهودیان دی بعض وی چې یهودیان ته زکه وی چې دا هادو تابو نابو دی ټولو کې معنا د رجوع وی نو دی چو رجعو عن عبادت العجل دسخی دی عبادت نه توبه او کله هغه نه واپس شو زکه وته هادو وی او یهودیان چا په کیسه نور یو جوړی لچ نه دادی کې یو چو یهودا چا یهودا ویل دی چا یهودا ویل دی چونکه اپ کې مشور په دغه دوله سرونو کې دی وجنه ټول یهودیان شو الله عالم دی خو بهرحال اکثرم دا یو وجه ویل دی هادو والنسوارا خواخو نسوارا دی دیو جنو علماوی عیسایان و تمو آیا نسوارا و تو آیا اللہ اولا نوم ورکڑے ولی اولا نوم بدلے ادا خو عیسایان نی دا سدے لکه مونگ زانتا محمدیان وایو نو چی محمدیانو علا دا سردہ نسبت خوان کئی کنا یا روز تو ابراہیمی نسبت نو چی ابراہیمی نی محمدی نی نو ولی زانتا دا نسبت کئی خوا نو دا خو عیسایان نی دی کنا ولی وطا عیسائی وای نسوارا و توایا دانو اللہ ورکڑے دیا والصابئین دا پکے اس کم قوم دے قرآنی تاریخ گورا دے دقی اقوام مکذبو احوال بیان کلی دیا کم زارو آکو کم آگا وقت سر متعلق ہو نو پائے کہ دے قوم خو ذکر نشتا دیا نو دی وجنه دا مشکل جوړ شو چې دا بکی لا سوق دی بعضی مفسرون ویلی دا یو ډیر کم قوم وو چې دی به د ستورو عبادت کو چا یو سویلی چا بل سویلی خو حدیثو کې د دې لفظ استعمال چې دی هم هغه والا سوابی به ار هغه کس ته وی چې خپل دین به پرېښودي چې په کوم دین به وو او بل دین به اختیار کو نو دی به وی دا صوابی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به وی کنه هاذا صوابی ابو لهب به چیغې والې چې ای خلکو د دې صوابی خبره مه منئ امام بخاری په اخیا ذکر کړ ډېر اوږده چې عمر رضی الله عنه چې ایمان راوړو کنه اعلان یې وکړو دار مکه ټول جلوسونه جلوسونه شوخه چې دا اوس څه چلو شوخه او ټول قوم ورپسې را پورته شو په کور ولا حمله کوي اته یو کافر و هغه ورته ویل لکه ما ولا امن ورکړی دی خلک ټول حیران چې دی چې وکتل ټول وتښتېدل وای داجي عمر صوابي شوی دی صوابه عمر هغه وی صحابي نه ما ایمان مې راوړی دی مسلمان شوی ما خو هغوی به وی نه دا صحابي شوی دی نو دغې نه دا معنا راووتله چې هر هغه سړی چې خپل زوړ دین یې پرېښی وو او بل دین ته تللی دی نو که به مشرک وو یهودي به شو مشرک به نسواراو له به لړ یا به نسواراو کې څوک یهودي شو یهودیانو کې به څوک نسواري شو نو دې ټولو ته به صحابیین وی دغه ته مراد دی حدیث په رڼا کې دغه معنا ده نور مفسرونو دا مختلف ډلې ذکر کړي دي نو ټولو له دعوت ورکړي چې من آمن بالله والیوم الآخر د دې دواړو د ذکر مخکې موږ وجه وي چې دینه مراد څه دی کامل ایمان هغه وروسته بار بار ذکر کی مسلمه قاعده ده
چې ایمان وی عمل به فائدہ درکې او چې ایمان نه بیا عمل فائدہ نه درکې مدافلهم اجرهم په دې معنی باندې او عند ربهم کې هغه ته اشاره شوله چې دنیا کې مغواړه او رسول نه مغواړه بل چا نه مغواړه عمل کوه خالص د الله لپاره بس ماغه به بدله درکې او لا خوف عليهم ولا هم يحزنون دا خو مخکې مو بیا را معاد کړه نه به سیاره په دې باندې او نه به دې غمجن کیږي امن پیغام دی دا امن پیغام په ایمان او په عمل صالح کې دی امن په سیګرځي او سبب نه خبر نه دی الٹا د بی امنه اسباب په مخ کړی دی